به نام خداوند توانا. سلام، روز شنبه تان بخیر. امید است که آغاز هفته خوبتر شروع کرده باشه نسبت به هفته گذشته. من همین لحظه در سرک کارتی سخی یا سرک وزارت نامش یادم رفت، وزارت زراعت قرار دارم و میخواهیم که در رابطه به امنیت امروز گزارش داشته باشیم. مردم از این کوچه خیلی زیاد نگران بودن. پس از 8 شب رفته نمیتونستن به سر کوی تلویزیون، دامنه کوی تلویزیون و یا سمتای قوای مرکز. ببینیم که در این شب روز از امنیت چی میگن اینا، خصوصا موبایل دزدا، کسانی که با موتورسایکل دزدی میکردن، سرقت‌های مسلحانه موترها را دزدی میکردن و یا مردم را در کوچه ها ایستاد میکردن و جیبایشان را تلاشی میکرد. هر آن چیزی که میداشتن به تاراج میبردن. به همین دلیل امروز آمدیم به این منطقه تا بپرسیم که در این رژیم اینا چه گفتنی دارن. سلام، صبح بخیر. ما و شما یک دفعه دیگه هم گپ زده بودیم. فکر میکنم که یک هفتهش ما میشه نسبت به چند ماه؟ هفتهش ما شد از گپ زدن؟ بله بله. نه کم وقت شد. کم وقت شد؟ یا یک دوران نو طالبا داخل شد. خب در دوره طالبا گپ زده بودیم؟ خب بگوین که امنیت چطور از در کوچه؟ والا امنیت فضل خدا خوب است. خب کاروبار سقوط است. کاروبار سقوط است. روز چند کیلو گوشت مفروشی؟ اگه سابق یک گوساله مفروختیم ولی یک دانه رانش هم مفروشی. یک دانه رانش از 4 سه یک است. یک سیشه 75% کار خو کرده. خو کرده. هیچ پیسه نیست، کل مردم نه ماش است نه پیسه است. پیسه کلش در بانک است و بدر. من پیسه دارم در بانک است که نمیتونم کشیده چطور کنم؟ یا قلف از بانک. دیگه چی دلیل است فکر میکنی؟ دیگه فضل خدا چیز گپ نیست فال خو. دیگه گوشت است، گوشت زده میریم. ایمانت خودم خورده است. اما پیسه نیست که مردم پیسه نیست که بخرش همونطوره. خب درباره امنیت یک ذره زیادتر بگو. در ماهای گذشته یک اندازه گفتن که زیادتر بی امنیتی بوده اینجا. بی امنیتی بود، فضل خدا خوب شده. خب مقصد مردم به کار بی روزگار شده. یک خوبی وجود داره، یک بدی وجود. یک بدی بیکاری. اگر کارم باشه دیگه چی مشکل داره؟ کار باشه هیچ مشکل نداره. کار می بود مردم از چرا از کشور بره. تنها گپ مسئله امنیت نیست که مردم از بیکاری هم مگریزه. خودت خو نخواستی که بری؟ والا رقم بیکاری باشه مجبور هستن بگریزی. اگر باشه؟ اگه تو بیکاری باشه مجبور هستی که بری. نه کرای دکان پورا میشن، نه بلا برق نه بلا. تشکر. خواهش شکر. خب نظر یکی از دکاندارانی که در این منطقه دکان دارن. پیشتر میریم. بیا که یک ذره قصه کنیم. گم کو. سلام. صبح بخیر، چطور هستی؟ بخیر. قراری است؟ ان شاء الله بخیر. گوشتا از چند روز مانده حتما؟ این گوشتا کشتار صبح است برادر. کشتار صبح؟ بله. ان شاء الله تا شام فروخته میشه ان کلش؟ شاء الله تا چاشت فروخته میشه. تا چاشت تا فروخته؟ چاشت بله. خیلی کاربارت خوب است. یا امید به خدا خوبتر هم میشه دیگه ان شاء الله. چرا کم میگه یک بام و دو هوا او شکایت داره از بیکاری، خودت میگی کار خوب است؟ هر کی را قسمت و نصیب خورش. هر کی را پیشانه و قاش وازش. ان شاء الله کار خوب شده، کار آمده، امنیت آسایش آمده. زنبورای تبیبی امنیت آسایش آمده کار. امنیت آمده؟ بله ان شاء الله امنیت خوب شده، گوشت فروختن خوب شده، سودا خوب شده، کوچه و بازار خوب شده. میبینیم دیگه کدام کشمکش و دغدغه نیست در بازار، جنگ و جدال و خود راگری و همچین مسائل گم شد ان شاء الله. همچین مسائلی که در شهر وجود داشت گم شد الحمدلله. مثلا بیاین بر از این مردم بگوین. من چند ابتدا گفتم چه مشکلات وجود داشت، حال و مشکلات نیست و یا چه مشکلات تازه پیدا شده. مشکلات تازه ان شاء الله نیست. یک ذره است که نابرابری در قدرت است. ان شاء الله خود در جای خود میرسه، ولی ما شکایت داشتیم از این امنیت. حال ماشاءالله امنیت و آسایش زیاد شده که ما از او به پیش بسیار در سختی تا خانه را میرفتیم. خانه ما چهارخلات بسیار در مشکلات و سختی، ولی در این شب و روز بسیار در آسایش آرامش میریم. هیچ کدام مشکلی هم نیست در راه. هیچ ترس هم نمی؟ هیچ ترس و بیمی نیست.
از او به پیش یک مقدار پولی، یک مقدار پیسه که کار میکردیم بسیار در مشکل رو تا خانه میبردیم. ولی حالا الحمدلله پول در جیب ما، پیسه در جیب میریم میاییم. روزایی شده که ما پیسه یک دانه گوساله را دخل ماندیم، رفتیم نماز خواندیم، پیسه گوساله 30-40 هزار است، ماندیم دمی شب و روزا میریم نماز ادا میکنیم میاییم. هیچ مشکلی نیست. از او به پیش میترسیدیم که از شب سعی نمی در داخل دکان میشستیم، بیرون نمیتونستیم. چی که امنیت نبود، دنیا خراب و شرایط خودتون دیگه گواه تو شرایط ها و بسیار حالت های بد رو دیدین در کوچه و بازار. 4-5 نفر داخل یک مغازه برو پول پیسه زد شب لط و کوب دیگه. الحمدلله راضی هستیم. تشکر باشین. برکت در کار بارتان. و شما بیننده گزارش ویژه ما هستین. ما در کوچه وزارت زراعت و مالداری هستیم و دیدن که قصابا خوشبینی خود را ابراز کردن نسبت به وضعیت امنیتی. اما یکی از قصابا مانند دهها یا صدها دکاندار دیگه شهر کابل شکایت از بیکاری داشتن. کار ترکاری فروشی چطوره؟ سلام. سلام مادر، خوب هستین؟ قراری است؟ خدا را شکر است. راضی هستین؟ فعلا نه. بله دیگه. فروشات هست؟ فروشات نه. چند فیصد فروشاتتان کم شده؟ نه 100%، 50%. 50% کار. بله بله. اگر روز 2000 دخل میکردین حال 1000. 1000 داخل میشه. اگر 500 میماند حال 2500. حالا 2500 میمونه. خب خرج و مصرفتان مبره. خرج و مصرف خب فعلا میگه نه، خدا را شکر. مشکل چی است دیگه بدون از اینکه کار کم است؟ کار کم است، بانک ها بسته است، بیادر کسی معاش نداره که خرید کنه. اگر کسی خرید میکرد 200 دلار میاد 50 رو پر سودا میخره. از او بالا زورش نمیکشه. نگم چه خوبیایی وجود داره؟ خوبیایی است که بیادر امنیت فعلا است، دوزی نیست، چور نیست. سابق اگه اینجا یک نفر موبایل در گوش می بود طرف چور میشد میرفت. فعلا اون گپا نیست. خب میخوایم که از طالبایی که بیادر کارم بیایه و ثبات و همبستگی باشه و خلاص زیاد خواهش نداره. تشکر. زنده باشین. سپاس از شما که همچنان بیننده گزارش ویژه ما هستین. یک تعداد مردم میفهمین بر من گفتن که در برنامه های یادآوری بکو که ما در گذشته یک نظامی که داشتیم مسکر پلیس و اردو یا داشتیم، این قدر امنیت بسیار کار سخت بود که نتونستن آورده. این قدر امنیت. سلام، خوب هستین ان شاء الله؟ بخیر. دکان از شما؟ دکان نه، کارت گرفتم دکان دیگه. خب شما چه وظیفه دارین؟ وظیفه سابق نظامی بودیم، اردو بودیم، فعلا بیکار دیگه. فعلا بیکاره. فعلا بیکار. خیلی سر و صداها شنیدیم گفتن که به خانه ها میرن تلاشی میکنن، نظامی ها را میکشن و چی میکنن. اینو تو گپار شنیدیم. خودت تا هنوز کس چیز گفته؟ فعلا خب سر صدا هست، همین رقم آوازا که ما خودت کس را برات مزاحمت؟ فعلا همسایه کسی به ما مزاحمت نکرده. هیچ کس مزاحمت؟ هیچ کس به ما مزاحمت نکرده. بله. اما سر صدا رو شنیدی؟ سر صدا رو شنیدیم که مردم گفته که در سایه کارتینه و مثال در بگرامی جا پشت خانه همین نظامی ها میگرده، بدر یارو میکشه، پرسان میکنه، چی میکنه دیگه معلوم نه. فقط شنیدی؟ شنیدیم اما ندیدی تا اما تال ندیدم. نه اینه میره بر ما مردم میگه اینم تو یک گپ میشه. حالا من میگم حالا مگه در برنامه ما کسی میبینه بر ما خبر بدین که ما بریم از اونجا گزارش تهیه بکنیم. بله. خودت منحیث یک نظامی تا هنوز؟ ما خودم منحیث یک نظامی ما پیشنهادم همیست که مردم توطئه و دروغ میگه. اما امنیت است، شکر فعل خدا امنیت است، یک بیکاری است که نمیرم که زودترین به زودترین فرصت همین نظام خدا اعلان کنه. باید ما مردم سرباز برید مال خو مشکل نداریم. ما را هم در این نظام باید جای به جای کنه دیگه. ما بیکار مردم تقریبا 2.5 لک نفر چی کنه؟ کلش فراری میشه. بیکاری رو میبینی به اوج خود رسیده. دیگه از این امارات اسلامی ما هم خواهش میکنیم که ما را پس در نظام ما جای بده. باید ما هم از این خاک هستیم، باید خدمت کنیم. تشکر. بخیر باشه. سلامت باشین و سپاس از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش ما هستین از کوچه وزارت زراعت شهر کابل. این دکان عطاری اما دکاندارش نیست. خب من فکر میکنم کافی است. فراموش نکنین که 2 بخش دیگه گزارش ما هنوز هم باقی مانده. به نام خداوند توانا.
یک بار دیگه سلام بر شما. بخش دوم گزارش امروز ماست. ما به دفتر آمر حوزه دوم امنیتی شهر کابل آمدیم و میخواهیم در رابطه به امنیت حوزه دوم که بزنیم، همچنان در رابطه به دستاوردهایشان و یک کمی در مورد فایرهای هوایی که از طرف شب صورت گرفت از طرف طالبان، در این مورد همچنان نظرشان میخواهیم. مولوی صاحب عبدالله آمر حوزه دوم، سهار مو بخیر مولوی صاحب. ډیره مننه چې موږ ته د اجازه راکړې ترڅو تاسو سره خبرې وکړو. تاسو ته هم ښه راغلاست وایو، خدای پاک مو هر کله راوله. مولوی صاحب څونه وخت کېږي چې تاسو د دویم حوزې آمر یاستئ؟ تقریبا شل شپې کېږي چې دلته موږ یو. په دا شل شپې کې هماغه مهم کارونه مو څه کړي کېدای شي خلک ته ورته وایي؟ موږ الحمدلله په شلو شپو کې ډېر لاسته راوړنې لرو. له مهمو لاسته راوړنو څخه یو 4-5 دانې مسلح غله موږ نیولي دي. هغه غله اوس د کابل ښارانو ته به یې ورځ په ورځ ګواښ جوړول. هغه موږ نیولي دي او په خپله خوله یې اقرار کړی ده. که تاسې غواړئ په یوټیوب کې د خپله ویډیو هم شته. هغه لاسته راوړنې بله لاسته راوړنو څخه 2 کسانو چې په مجاهدینو باندې ټکان کړي وو. څه کارول دوی؟ دوی په تېر حکومت کې یو ضابط و یو کارمند و، نو د امنیت خرابولو په خاطر باندې طالبانو ټکان کړي، هغه موږ نیولي دي. او نور د خلکو امنیت هم الحمدلله ساتلی دی. هېڅ زموږ په ساحه کې انشاءالله دا 3 شپې غلا نه ده سوي. او د غلو سره څه کوئ تاسو؟ بل وارې طالبان افغانستان کې ول، هغوی خو لاسونه پرې کول، او څه کوئ ورسره؟ اوس موږ غلا ته ګورو، نو چې څنګه غلا خو بعضې کمې بعضې ډېرې یا شرعي حد ورته لري. هر کله چې شرعي حد ته ورسېده بیا خپله محکمه موږ لرو، بیا چې قاضي څه فیصله وکړي هغه موږ ته منظوره ده، هغه به عملي کېږي. ښه، تر اوسه څارنوالي خو به د خپل کار باندې شروع نه یې کړی که نه؟ یا څارنوالانو شروع نه ده کړې. موږ ته تر اوسه تاسې بندیان خپلو بندیخانو کې ساتئ، هر کله چې محاکم فعال شول هغوی به بیا دې ته محکمې ته پیښیږي. او د دوی ډوډۍ څنګه کېږي بیا؟ دوی هغه ډوډۍ چې موږ خورو هغه دوی ته هم ورکوو. تر اوسه خو تاسو هم فکر کوم ځان ته اشپزخانه شی به نه لرئ، نو چې داسې خرچه ولرئ چې هغه دیګ وکړئ پرسونل ته؟ لرو موږ خو الحمدلله نظام فعال ده. موږ ته خپله د ورځې د جمعې عشره کول کېږي، اشپزان مو فعال دي، که دغه ټول شیان فعال دي. کوم شیان چې بیا موږ خورو هغه بندیانو ته هم ورکوو. هېڅ توپیر د موږ د دوی په خوراک کې نشته. ښه، او دلته پوډر فروشان یا مواد فروشان ډېر زیات و د عیدګاه ماجد تر شا. 2 مهم پوډر فروشان که لږ وخت تاسې وختي موږ ته ویلي وو، د هغو به مهم ټول پوډر درته نقل کړي وو. چې پوډر فروشي کوله، ډېر خلک دې ته راتلو، دا لاین دی نه روان، هغه موږ نیولي دي الحمدلله. یعنی پوډر فروشان به ختم سي دویم حوزه کې؟ که پوډر فروشان دي که نور مخدره مواد والا دي، دا به ټول انشاءالله صفر ته کته کېږي. ښه، کوم شیان پرېږدئ؟ یو سګرټ او نسوار ته به څه نه وایي؟ سګرټ او نسوار خو عادي شیان دي، موږ ټول وطنوال در باندې اخته دي، هغو ته اجازه ده. دا خو داسې یو شی دی چې هر افغان پرې، ځکه ارزانه ده که نه؟ او بل خبره، نن شپه ډېر ډزې وشو درس افغانستان کې، خصوصا کابل کې. دا ډزې چا کول، ولې کول؟ دا یقینا چې نن ډزې وشوې د شپې، هغه موږ هم طرفدار نه یو. بس دا په غلط فهمۍ کې بعضې طالبانو چې کوم په ګزمو کې وتلي وو یا په بعضو چکپینو کې ولاړ وو، د موږ لاسرسی سم نه ورته و چې خبرې او کسې ټکان مه کوئ. هغو وکړو، خو موږ هېڅ طرفدار نه یو. ډېر بد کار سوی ده، ځکه دا ښار د ښار امنیت ته ګواښ ته و. کېدای شي دا مرمۍ راوشیوه سي، په چا باندې ولګېږي، نو بیا وروسته ملا یعقوب اخوند او قمندان امنیه ډېر ژر موږ ته خبر راکړو چې طالبان ټول خبر کوي. هغه طالبان چې موږ لاسرسی ورته وکړو هغه هم خبر کړو. نور څه ټکان وکړو، خو د آینده دپاره ماشاءالله بیا دا نه پېښېږي. ډېر ماشومان وډار سول، هغه کسان چې مریضان ول، هغوی حتی زه خپله ډېر ډارېدم چې څه وضعیت وسو، خیرت دی کوم بل څوک نه راغلی کابل ته. نو اصل هدف باندې تاسو پوه سوئ چې ولې دا ډزې وشول؟ دا خو نه پوهېږم چې چا به یا په ټویټر کې لیکلي یا فیسبوک کې لیکلي چې یا پنجشیر فتح سو. د پنجشیر د فتح په مناسبت طالبانو ټکان وکړو. اول ته پنجشیریانو هم پنجشیر یقیني فتح سوی و، خو هغه پنجشیریانو دوکه کړې وه. هغوی ورته ویلي چې موږ تسلیم یو، نور موږ ټک نه کوو، تاسو ته خپل ولایت او جیان سپارو. او پنجشیریان ټول وخت لکه یهود دوکه عادت ته دی، نو بیا یې دوکه کړې وه، بېرته یې جنګ شروع کړی و. نو دلته چې هر کله دوی ډزبندي وکړه او خبره یې شروع کړه، دلته طالبانو ټکان شروع کړو. وروسته بیرته دوی له خپلې وعدې څخه شاتګ وکړو، خو دغه له وعدې څخه شاتګ به دوی ته سخت تاوان وکړه. او بل خبره دا چې نن سبا دویم حوزې ته چې تاسو کار کوئ، هغه مهم
ستونزې چې تاسو ورسره پیښ یاستئ کوم ستونزې دي؟ ډېرې مهمې ستونزې چې موږ ورسره مخامخ یو د ښار ګډوډي ده. خلک د ښار هغه مراعات نه کوي د موټرو د دې شیانو، هغو ته موږ زیاته توجه کړې ده. او د غلو ګواښ ته، د اختطافګرو ګواښ ته، له دې سره موږ مواجه یو. خو هغو ته الحمدلله موږ ساعت په ساعت باندې ګزمې لیږو چې پینونه هم فعال دي. که کومه ساحه کې غلا وسي، اختطاف وسي، متصل موږ ټولې لارې بندوو. او بل شی چې دا د خلکو قضیې سخته قضیې راځي. په تیر دولت کې داسې قضیې شته چې په اسانه حل کېدی، خو هغو نه دي حل کړي. نو هغه خلک ډېر سخت ستونزمن دي راځي. له هغو سره موږ ستړي یو، خو الحمدلله په 10 کې 8% هغه قضیه حل کوو. بعضې قضیې هغه بیا محاکمو ته موږ معطل کوو. او مولوي صاحب د دویم موضوع طالبان ښځو سره څه رقم چلند کوي نن سبا؟ نو ښځې خو مسلمانان دي، انسانان دي، له بشر سره خو سړی باید ښه سلوک وکړه. بیا خو ښځه عاجزه طایفه هم ده. نو موږ ټولو طالبانو توصیه ده که ښار ته وځئ هم له هر انسان سره تاسو باید ښه برخورد وکړئ، ښه چلند ورسره وکړئ. او د امارت اسلامي هم الحمدلله غېږه ډېره پراخه ده. که کومو ښځو ته په کومو ادارو کې ضرورت یم، هغو ته ښه راغلاست وایي. د شریعت په چوکاټ کې به انشاءالله خپل کار پیل کوي. ما ته ډېر کسان پیغامونه یا استول وایي تاسو مولوي صاحبان نه پوښتنه وکړئ چې دغه چوکاټ شرعي چوکاټ چې وایي دوی ښځو دپاره دغه چوکاټ کوم شیان دي چې موږ پوه سو؟ هغه به په پرده کې به یې، او تر حوزې پورې یا تر نورو جانو چې راتګ به یې هغه فعال راتګ یې، په محرم به ورسره یي. او یا که محرم ورسره نه یي، د پردې اصول به ساتي. او دلته چې به پخوا د ښځو د نارینهو خلطیت و، او خلطیت به نه یي، که یي بیا به کنترول یي. مننه. مثلا زموږ نظام به د کوم هیواد نظام په رقم یي وروسته لیدی؟ اوس خو په ټوله نړۍ کې موږ ته داسې هیواد نه معلومیږي چې د اسلامي نظام پکې پلی وي. انشاءالله تر ټولې نړۍ به دلته یو ځانګړی نظام وي، بیخي ځانګړی نظام به وي. تاسو ته موږ اطمینان ورکوو. یعنې تر عربستان سعودي هم دلته به ښه نظام وي؟ انشاءالله بالکل. ځکه سعودي عربستان کې خو اسلامي نظام فی الحال نسته. هغو خو جمهوري نظام کې بیا تقریبا د یهودو خواته او د نصاراو خواته یې ډېر میلان ده. خو موږ به الحمدلله چې څه قرآني نظام او شرعي نظام او د حدیثو او د قرآن او د فقه حنفي مطابق نظام موږ جوړوو. او الحمدلله د نظام په هکله د موږ په فقه کې مکمل هغه چوکاټ جوړ ده. په هغه چوکاټ چې موږ عملي کړو، په هیواد کې به مو هېڅ ستونزه نشي رامخ ته. یعنې هر قاعده یا هر قانون به له اسلام نه اخلو منګه؟ او بالکل. ډېره مننه مولوي صاحب. الله تعالی مو خوشحاله که تاسو ته ښه راغلاست وایو. که همکاران موږ ته اجازه راکړي یو 2 دقیقې نور هم ادامه ورکوو، تاسو خو وخت لرئ انشاءالله؟ او بالکل. د ښځینه په هکله تاسو یو څه راته ویلې. مثلا ښځینه امکان لري چې حوزه کې کار وکړي، امنیتي حوزه کې؟ بالکل. که ضرورت ورته بالکل به کار کوي. مثلا که یو ښځه مجرمه یي، که نه یو ښځه میړه سره جنګ کوي، هغه باید راسي حوزې ته د خپل شکایت دپاره یا هغه د اقرار دپاره. هلته خو یو ښځینه پولیس ته یا مثلا یو کس ته خو ضرورت، یو کارمند ته ضرورت شته تر څو هغه ښځه که په اسانه نه راځي په زوره یې خو راولي. او بالکل. بعضې قضیې دغسې راځي چې کور کې د ښځو مابین کې جنجال یا د میړو د ښځې مابین کې جنجال یا نور داسې مشکلات راځي د کورنیانو مابین کې چې هغه داخل ته موږ نسو ورتلی. که ورتلی سو لږ راته ستونزمن یا طالبانو کې طبعا حیا هم ډېره ده، هغو چې ته سم نشي داخلېدی، نو هغه بیا د ښځو له لارې کار موږ ته سرته رسوو. یعنې د ښځې شتون یو حوزه ته هم ضرورت شته؟ بالکل ضرورت شته، بالکل ضرورت شته. زه فکر نه کوم، خو اکثریت خلک وایي، خصوصا ښځینه وایي چې هره برخې ته یو نظام کې ضرورت شته ښځینهو ته. بالکل. په هر اداره کې ضرورت ورته شته. نو هغه د ضرورت مطابق به انشاءالله موږ خپل اقدام کوو چې کومو شعبو کې ضرورت یې ورته هغه به فعال کوو. او نن سبا طالبان شاوخوا کابل کې چې ګرځي، مثلا تر اوسه منظم کالي نه لري. د دې په هکله تاسو فکر کړی؟ بالکل هم فکر کړی ده، خو فی الحال خو یو ډېر غټ تحول راغلی که نه. که د یو کور نه بل کور ته څوک کډه باروي په 10-20 شپې کې نه برابرېږي. دلته بیا یو 24 ممالک له دې ملک خارج سو، غټ تحول راغی. نو ورله واره باید موږ هغه کارونه وکړو چې هغه امنیت یو د خلکو مال و ناموس وساتل سي. هغه یونیفورم او جامې ته باید ډېر داسې ورله واره اولیت ورنکړو. بعدې کې بیا الحمدلله موږ هغه د پولیسو دپاره، د پوځ دپاره، د قطعې خاص دپاره خپل یونیفورم مشرانو خوښ کړی ده.
هغه به انشاءالله که خیر بیا توضیح کوو. ځکه نن سبا ډیری خلک کور کې سپاتې دي او هغوی وایي چې موږ ډاریږو اصلا حتی مثلا د طالبانو څیرې مو نه وی لیدلې کابل کې کله چې موږ دوی ته ګورو ډاریږو د دغه په خاطر ډیری خلک نن سبا کور کې پاتې دي. زه فکر کوم اولین خبریال زه وم چې د باندې ووتلم طالبان سره خبرې مې وکړه خو خیر څیره به فرق کوي اما کله چې ورسره خبرې کوي ډیر محبت آمیزه خبرې کوي چې د چا خوا کیږي. بالکل دا خو هسې د خلکو په زړه کې یوه ویره وه او د شلو کلو تبلیغاتو نتیجه وه چې طالب یا وحشي ده یا داسې ده. هغه طالب هغسې نه ده ټولو خلکو ته ثابته سوه. طالب الحمدلله ښه پټکی به په سر یې او څڼې به یې په سنت طریقه به یې اړولې او فلحال به یې یونیفورم نه کالي به یې او کالي خو هم ښه ښایسته لباس ده او پاتې سو وروسته کې به انشاءالله بیا ټول ترتیب منظم کېږي ټول ښاریان به خیر بیا ای طالب لباس او یونیفورم خوند ورکوي. دوی به په زړه کې شوق دی چې کاشکې موږ هم د اداره کې او د نظام کې د حکومت کې کار وکړو. ډیره مننه بیا هم. الله تعالی مو خوشحاله که هر کله راسئ. سپاس از شما بینندگان ارجمند که تا از بیننده گزارش ما بودین. فراموش نکنین که یک بخش ما هنوز هم باقی مانده. بخش سوم ما فرا رسیده. من نزدیک مسجد عیدگاه هستم، جایی که بیروبار مردم خیلی ها زیاد می بود همیشه، اما حالا فرصت از این منطقه یک کراچی یک اپر نفر تیرو بیر میشه. سلام، څنګه یې؟ خیرت ده؟ خیر بخیر. دا چی دی؟ دا کوپرا ده. او کار دې څنګه ده؟ الحمدلله بس شکر خپل گزاره کې کوم. راضی کار نه؟ او کار راضی. کار دې کم سوی که ډیر سوی؟ کار مې ډیر کم شوی دی. ډیر کم سوی؟ او ډیر کم شوی. اما شپه ورځ دې تیریږي؟ بس ما شپه ورځ به کې تیروي خو. قناعت لري ځکه؟ او قناعت لرم. او نور څه خبرې دي؟ نور دا خبرې دی هله دغه څخه لرو د حکومت څخه چې موږ دا کوي دا بیګام دا وایي دا مرمۍ دا کړی دی هغې څخه خیر ډډه دی وکړي. نور دا وکړي چې موږ دا بیګا دا مرمۍ دغه شوي دي موږ په اتاق کې وو نو دا وایي په مرمۍ به راتللې زموږ ریړۍ به لګېدلې. آیا که راسم دلې کې زه لګېدلی بل لګېدلی خو دې څخه دې ډډه وکړي. مننه. خیر اوسه. مننه. خیر اوسه. سلام. وعلیکم سلام. چطور هستی؟ پښتو وایه. پښتو خبرې کوو. خیر چیرې روانې له خیره؟ په لار راوتې لږ مزدوري وکړو. څنګه مزدوري د سهار تر اوسه پورې سوی که نه؟ او لږ سوی ده ډېر نه ده. ډېر لږ؟ نه کار دې کم سوی له وخت نه که ډېر سوی؟ ولا لږ کم سوی ده ورور. څو فیصده کم سوی؟ 10% کم سوی. 10%. وجه چی شده خبرې؟ وجه والا چې خلک نه راوځي دا وزارتونه مامورین څوک نشته داسې دربست څوک ونیسي. خلک کار ته نه وځي ځکه. پټرول هم جګ دی. څو ته رسېدلی پټرول؟ 15 روپۍ. 15 روپۍ. دا 2 روپۍ بیا کم سوی. والا سه. خیر اوسئ. زه برکت کاروبار باندې ورور. خیر اوسئ. او لږ څه نوره مخکې ځو. راځه خبرې کوو. اینا چیز گفتنی دارن. سلام، څنګه؟ جوړې بخیر. څه کار کوئ؟ دا ډریوران تورخم لین. ښه اوس ولې کار نه کوئ؟ ولا کار نشته دی که نه وروره. بس تورخم ته نه تورخم ته لاره بنده. لاره د میپر کې بندم ده ولته خو میپر کې ولې بنده؟ بس میپر کې په دې بنده پرون ټیلر را باران شوی او شګه راغلی وه بس د هغې د وجې نه دا ټیلر بند شوی دی. بس یو ګاډی ولاړ ده پسې بلم ولاړ ده بلم او بس لاره بنده. یو خواته که بندي بله خوا یې خو باید خوشي. نو خو اوس داسې دولت نشته وروره څه بس هغوی ته ووایي څه د اول یو سیټ ترافیک کار نه کوي هلته؟ هلته ترافیک بیخي نشته دی. بس مخکې و اوس بیخي نشته دی او د هغې د وجې نه که مسئولین زمونږ مرکه هم دا اوس ویني دغه مشکل ته که رسیدګي وکړي ډېر به ښه شي. او ډېر به ښه شي. څه یو دونه یو څوک خو هېڅ هغه د لارې غم وخوري هغه لاره خلاصه کړي. داسې مریضان دي چې هغه په ګاډي کې پراته دي بس د مرګ. تورخم نه خبر نه څه وخت به خلاصېږي؟ تورخم دغه یو هفته او بل هفته دغه ټیمونه ورکوي کله دغه میاشت کې کله هغه میاشت کې. بس د هغوی ګیټ څه مشکلات نه کوي نه خلاصوي او نه هغه کوي. هغه د هغو کار ده. نو خیر اوسه. مننه. خوشحاله. هنوزم شما بیننده گزارش ویژه ما هستین. میریم پیش از امی نخود فروش باز دیگه. سلام. چطور هستی بیادر؟ شکر والا خوب است. این شور نخود است یا کدام رقم دیگه است؟ بیا بگو برش. شور نخود.
خود چوله از خوردنی های پاکستانی. بله ها. این چوله خو هموجا رواج است نه؟ دو جام رواج شده، حالا جام رواج. جام رواج شده. بله ها. اصلا غذای از اونها هست. اصلا. این خوراک چند است؟ خوراک از قاب 10 روپه 20 روپه 30 روپه هر چی که از میج به بالا. از میج به بالا. بله ها. هم هر چند که داشت ناامیدش نمیشه. امید نمیم 5 روپه رو میشه تا 5 روپه رو میشه. بله ها. خب این یک تبنگ چند روزه بس میکنه؟ این یک تبنگ سودا شویم یک روز خلاص است. خلاص است. یک بجه و 2 بجه بدر یک 300-400 میمونه. میشه 400 500 بقاو میشه. از کارت خوش هستی؟ شاش راضی است. چی مشکل داری؟ هیچ مشکلی ندارم. هیچ مشکل. مشکل امنیتم فعلا خوب است دیگه. یکی کل چیز. بیا پیش بیا. با خدای نه بگو مشکل تا. تیل قیمت، گاز قیمت، راه کل 4 طرف بند. نه حالا میتونه سامان تو هم کلش قیمت شده نه. تیل قیمت است بیادر، گاز قیمت است، آرد قیمت است. یک پیپ روغن صبحی ما بای کردم بیادر 2200 سر با ولی غریب آدم خورده بتونه. چی کنه نان چای بخوره ولی نان چای کس خورده بتونه. یک بوجیار 2200 روپیه. این چی رقم آدم پورا کنه؟ خب برای کسانی که مسئول هستن چی گفتنی دارین، چی پیام دارین؟ بر کسانی که مسئول هستن بیادر نمیره میگم زود تا زود اگر کار روزگار نیست اقلا هم قدر خوشا که بیادر تیل ارزان شوه، گاز ارزان شوه، او آرد روغن ارزان شوه. هیچ چیز ارزان نیست در افغانستان. چی ارزان؟ قیمت است. کل چیز قیمت است. این دلار بالا رفته. همین شور خوردن پیش دکاندار بری چند از والا دلار آسمان رسیده. او بیادر ما کار میکنیم در افغانی، یک دو حکومت بود هم مسئله دلار بود، یک حکومت هم مسئله دلار است. بخیر مسئله دلار از بین ببره کلش افغانی کنه بیادر. خیر ببینید، تشکر. و سپاس از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه بیننده گزارش ما بودین. امید است مورد توجهتان گزارش امروز ما قرار گرفته باشه. اگر میخواین که به گونه تکرار بیننده گزارش ما باشین، سر بزنین به چینل یوتیوب آریانا تیوی، در اونجا ببینین، کامنت بگذارین، لایک بکنین، هر آنچه که دلتان است. تا فردا